السلام علیکم پیونیو ولا کې تاسو ټول ته هر کله وایم امید کوم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې او د ژوند په مزو کې وای نو هرور خبره دا سي د ډیګری د سیپ کوي او بن سٹور کوي به به صفائی کو دا غینه بعد به چې سم میټیریل لګي او په سبانیداری پیر کیږي نو هغه به راوړو دا به ریپیر کو چرته زما مونږ سره اوسه نو بای ډیګری مو سپاکله د خیره سره پایو شو لا تقریبا 20 منټه واغسل او خو کله مزیدار سپاشو او زو سٹور ته د اغه زینه چې کم دینو التس لګي د دې سم میټیریال دی سپکه په کار راځي اغه برولو مو زو سٹور ته نو وخت ما هم شو د خیره مز مو کو نور مو 100 بلا شي کارونو هغه مو سر تر سوال رسولو کې دا ټیم شو دا ولاګ به ان شاء الله سبا کو او کداغه خبرې تر تاسو سره زه ویډیو کې تاسو ته خولي دغه کارونه مو تاسو ته په دې ویډیو کې خول نو ویډیو وړي روغ د کې دلا بیا به بور کې ده دا ولاګ به ان شاء الله سبا کو الحمدلله په خیر سره سبا شو د خیره او د پنجر د مخدنه اوس پورته روان یم مزمو د خیره سره با جماعت ادا کو او زما کورته چې بس کما د هغې نه بعد چې کوم کار دی نو هغه دا دی چې آرې والا ته مو ویلې دي نو په کور کې مو دوه درې لرکي دي هغه به اره کوو بعد د هغې نه چې صحیح نو ویډیو راسره وګورئ عابد بھائی السلام علیکم یار تو ډیر لیټ شوی مونږه موبایل نه وسره دي کورل د بوسات پالار کې دي کوم د بس درې ما ما خو ته به بار نه نازي مونږه داسې راځو چې دغه باندې راځو دا زمونږ زول کور دی دا زمونږ زول کور دی ښه ډیر پرانا ماشاءالله دې کې ما خپل بچپن تیر کړی دی ها تاس پټرول په یو ونه کې جوړې بیا وه خلک نه دا پکې زړو استاد ته پټرول لګې لنګ مته ور چوي کنه ایلې او ته ور چوي زمونږ عبد روډ دی رای والا کار کوي ونې منی ستاسو نخه په مناسب ریټ پر کار کوي دلته زه نمبر منچن کوم ها بیا سره رابطه کوي مقام خو دوسه مقام
د خیره سره لرګي مو کټ کړ ونی مو اړې کړ د خیره او لال فلوډر کې مرولو دا مې کار چې سر ته ورسې د خیره دینا پس پا ټینکې کار شروع کو دا د کور کار روزګار دی خا دا وسرانو د خشاک تر وړل پس چې کم دی نو دا پس منظر دی چې پرونو غړیږي سبا کړو دوه د خیره سره وسو چې شوې دا کدی ته تاسو خیال وکې نو زې په دې پکې چې کم دی نو دا اخته برابر د سینری نری کرخه اون تک نری نری ښکاری هغه بوس په دې چړې باندې ټکو او دا غې نه بعد بوره بیا مساله ورکو چې دا مساله واخلي او دې سره ان شاء الله چې سیب دا بس کی ها A few moments later ها دا وڅې مرتي او دا پېډلو دا دې طریقې استعمال دا دې چې دا با مونگا وچ سیمنٹ کی لڑو ہلکو بہ داغے نہ پاس پچھ کم دیو تو بو رچو نیرو پش نیرو بہ جوڑو نیرو پش کل کی بہ تیارو او بیا بہ داغے ٹین کے لور کو نو چر رزے ما نو چر رو سے دا تاسو کتی شه د نموس کټینګ نیرو جوړ کا نیرو تیار شو د خیره سره بس دا بوستې ټینکې دې سډونو لور کو دن غاړی ته دا برش باندې دا اوس تیار شو ها زه چې برای کې جو اوس ټینکې ته ان شاء الله دا وازونګه د ژوندګي صورت اون تورس چې بده و شغل کې تیر شوله ټینکې له موږ خیره سره نیرو ورکو کوم چې موږ پېډلو او سیمټو نه مکس جوړ کړو امید دی چې کوم دا مسله ده د سیب کی دا به خل شي ان شاء الله دې سره نور که تاسو ته بهتر غونډه طریقه درځي ضرور موږ ته خپل غیرا کې د کمنټ په ذریعہ باندې دا وزمونګه نه نه یو لاګ په دې باندې خپل ولاګ ختمه ما چرته چې د خپل نن ډیر خیال ساته موږ دعاګانو کې یاد ساتنی لا ویګو ان شاء الله بل ولاګ کې ترغه پوري الله په امان Thank you.